په اسلام اباد کې د پښتنو مهنتکخو خلاف د کاروایي په معاملې وزیر اعلی الیمینګندپور وزیر اعظم شهباز شریف ته خط لیکلې په خپله کې وزیر اعلی د وزیر اعظم نه د پښتنو خلاف د کاروایي نوټس سپستلو مطالبه کړې ده او ویلې دي چې په اسلام اباد کې د پښتنو مهنتکخو خلاف کاروایي بند کړی شي وزیر اعلی د پښتنو سره په ناروا سلوک د تشويش څرګرɖه ویلې دي چې پښتنو مزدورانو سره ناروا سلوک نیول او تر هغه غره به بنیاد مقدمه مو درچ کولو معاملته شويشټاغلا منماري پاليسيانه د موایشتي درمنځ د تقسیم زیاته ولو وجې جوړيږي وزیر الله په خپت کې ویلي چې مهنت کښ پختنو په اسلام اباد کې د اوسېدو انتخاب په خوشالي نه دی کړی بلکې د تر هغه خلاف جنگ او مختلف فوجي کارو بیان اوګه د سراتو لوږې هغه وی بې کور شي بیا اسلام اباد کې مهنت مزدوري کړي د غریب او مهنت کښ پختنو خلاف د کاروئي او درولي شي خبردار کو په اسلام اباد کې د پښتنو مهنت کا خلاف د کاروایي په معاملې وزیر اعلی مين ګنډه پر وزر اعظم شهباز شریف ته خط لیکلره په خط کې وزیر اعلی د وزر اعظم نه د پښتنو خلاف د کاروایانو نوټه سغستلو مطالبه کړې ده ویلې دي چې په اسلام اباد کې د پښتنو مهنت کا خلاف کاروایي بند کړی شي وزیر اعلی د پښتنو سره بناروا سلوک د تشويش ایظهار کړې ده ویلې دي چې پښتنو مزدورانو سره بناروا سلوک تنګولو تر غریبي بنیاد مقدمو درچ کولو معاملې تشويش ناکه ده من منی پالیسيانه د موشري ترمنځ ده تقسيم زیاته وله وجه جوړيږي وزاري له خپل خد کې ویلي چې مهنت کښ پختنو په اسلام آباد کې د اوسېدو انتخاب په خوشاله نه دی کړی بلکې د تر هغه غري خلاف جنگ او مختلف فوجي کارویاوې نوږ اثرات لوجه وي بې کورې شي وي او په اسلام آباد کې مهنت مزدوري کوي د غريب او مهنت کښ پختنو خلاف د کارویانې ودرول شي